رضا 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 رضا. اعلی حضرت څنګه خپل ځان د پاره پیر ولټولو او څنګه په کیفیت کې د خپل پیر خواته حاضر شولو راشه واوره. 1294 هجری واقعه دی. په دې وخت کې د اعلی حضرت عمر چې دی هغه 22 سالو. یو ورځ اعلی حضرت څه په سوچ کې تله او په جړا باندې شو. چې په جړا باندې شو بسترګې ورغې ودو شو. په خوب کې خپل نیکه مولانا رضا علی خان صاحب تشریف ورته راوړلو. یو صندوق یې ورکړلو او ورته وی ان قریب به تا خواته یو کس راشي او هغه د تا د زړه مرهم به وکړي. فرمایي په سبا باندې حضرت مولانا شاه عبدالقادر بدایونی رحمت الله علیه تشریف راوړلو او اعلی حضرت ته وی زو مهره شریف ته. اعلی حضرت فرمایي چې څنګه مونږه د مهره شریف سټیشن ته ورسېدو نو اعلی حضرت له خولې نه اچانک ووتل چې ما ته د خپل پیر کامل خوشبوئی روانه شو. پیر کامل خوشبوئی فرمایي چې مونږ ورسېدو دینه مخکې ما په دې سټیشن کې الته غسل وکړلو، ځان مې تیار کړو، کپړې مې برابر واغوستلې چې خانقاه برکاتیه شیخ کامل تاجدار مهرا امام الاولیاء حضرت مولانا شاہ آل رسول مهروی رحمت الله علیه په خدمت بابرکت کې حاضر شو. نو شاہ آل رسول رحمت الله علیه چې څنګه اعلی حضرت وکتلو نو ورته فرمایل رضا سو ورځ راسې مونږ د ستا په انتظار کې ناست یو. الله اکبر. څنګه پیر چې مرید ته انتظار کوي. او ما عزتمندو قدرمندو فرمایي وې اعلی حضرت څنګه بیعت وکړلو. بیعت کولو سره سره په دې وخت کې په سلسله عالیه قادریه، سلسله عالیه چشتیه، سلسله عالیه سهروردیه او سلسله نقشبندیه په دې ټولو سلسلو کې اعلی حضرت ته اجازت او خلافت ور عطا کړل. او دې سره سره ډېر شای برکات چې له بزرګانو نه روانو هغه ور عطا کړو او یو ورکوټه صندوق ور عطا کړو سید آل رسول رحمت الله علیه چې په هغې کې مخصوص وظایف و چې دا ما ستا دپاره ایښودې دي. اوس دلته د غور خبر دا دی چې په اول ملاقات کې چې پیر کامل خواته حاضرېږي او دومره مهربانیګانې واورئ د سید آل رسول جانشین او د ده مسای سید ابوالحسین احمد نوری رحمت الله علیه دلته موجود و. هغه ورته وایي ای زما نیکه مبارکه کلونو راسې ته دلته خلکو باندې وظایف کوې، یو کال بعد چاته یوه وظیفه ورکې، چاته 2 کالو بعد یوه وظیفه ورکې. عجیبه خبر دی. مولانا احمد رضا راغی بس راتک سره چې څنګه د بیعت کړو ورسره د 4 واړو سلسلو خلافت هم ورکړو او دا لاسکه مخصوص وظایف او اجازتونه د هم ورکړل. دا وجه څه دی؟ بلکې دومره خلیفګان د کلونو راسې تاسو خواته حاضر دي هغوی تاسو داسې عنایتونه برکتونه مهرباني نه دي کړي چې تاسو بس پراتک سره په دغه سړي باندې تاسو مهربان شئ او عمر هم کم دی. حالانکه دلته تاسو خواته خلکو ګیرې سپینې کړې او دا د 22 سال ځوان دی او تا د هر څه ورکړه. نو سی وې دا سوال چې د خپل مسیح واورېدلو په سترګو کې اوښکې راغې. وی ای خلکو تاسو احمد رضا څه پیژنئ؟ بیا یې وی زه فکرمند وم. سید آل رسول رحمت الله علیه فرمایي زه فکرمند وم چې په ورځ د قیامت نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم مانه تپوسو کی چې تا سره وړي دي ما خواته. نو زه دې ته فکرمندو چې زه به حضور په بارګاه څه وایم چې څوک مې درته راوړی دی. خو اوس الحمدلله هغه فکر ما ختم شو چې په ورځ د قیامت الله له مانه تپوس کوي، الله رسول له مانه تپوس کوي چې څه دې راوړي دي. نو زه به ورته وایم چې ما مولانا احمد رضا خان راوړی دی ستا په دربار. داسې مرید. اللہ اکبر. روز محشر اگر مجھ سے پوچھے خدا بول آل رسول تو نے لایا ہے کیا، عرض کر دوں گا لایا ہوں احمد رضا
या खुदा ये अमानत सलामत रहे, मसलक आला हज़रत सलामत रहे। मा इज़्ज़तमंदो क़दरमंदो शाह आले रसूल چې شاه احمد رضا خان صاحب ته بیعت ورکړلو، هغې نه بعد ارشاد فرمایلو وای ما خواته چې څومره خلک راځي دا زنګ آلوده وي، بیا هغه زه رو رو صفا کوم. خو احمد رضا ته چې ما وکتل دا په صفا صاف او شفاف زړه سره ما خواته حاضر شو، بس صرف دته د نسبت ضرورت او هغه نسبت مونږ خواته ورته میلاو شو. گویا کہ امام اہل سنت صرف او صرف نسبت تے پارا حاضر شوی دی. نو ما خوگو خوگو اسلامینو مونږ ته پکار دا چې داسې خلقو لمنه مضبوطی سره ونیسو. امام اہل سنت متعلق د هغې زمانې پیرانو صاحبانو څه اظهار رایو واورئ. علی پور سیداں پنجاب پاکستان مشہور بزرگ حضرت مولانا پیر جماعت علی شاہ صاحب چې پاکستان په آزادۍ کې غټ کردار ادا کړی دی، د سید زاده او د حضور غوث پاک له اولاد نه دی. پیر جماعت علی شاہ صاحب فرمائی ما په خوب کې شہنشاہ بغداد سرکار غوث اعظم شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ زیارت نصیب شمات. حضور غوث پاک ما ته فرمایل وی په هند کې زما یو نائب دی او هغه نوم دی مولانا احمد رضا خان. دکه سے شیر ربانی حضرت میاں شیر محمد شرقپوری رحمت اللہ علیہ په خوب کې حضور غوث پاک زیارت ورته نصیب شو. میاں صاحب فرمائی ما ته حضور غوث پاک ما تپوس ته وکړو په خوب کې چې حضور په دنیا کې د ستاسو نائب او څوک ته موجوده په دې پیرانو صاحبانو کې ستاسو نائب څوک دی؟ وی حضور غوث پاک رحمت الله علیه رته فرمایل چې په بریلی کې مولانا احمد رضا خان زمان نائب دی. ما عزتمندو قدرمندو داسې سید ایوب علی رحمت الله علیه فرمای په محله غړی کې یو سړی اوسېدو او هغه انجینیرو وی دی به بار بار په سفرونو باندې تلو. د بیان دی چې یوې علاقې ته زه لاړم، هغې علاقې د غره په سر باندې یو الله ولی پاته کېدو، خو هغه دا عادت و چې هغه سره به څوک میلاو کېدو نه، او چې څوک به هم د غره ته په ورختلو باندې شروع شو نو له بره نه به ګټې پرې راتلې. نو دا انجینیر صاحب بیان دی چې زه هم د اولیاو ډېر زیات محبت کوونکی ما چې زه به خامخا میلاوېږم، زه ور روان شوم. چې ور روان شوم ما باندې هم له بره نه ګټې را شروع شوې، خو ما وی چې که مړ شوم د ګټو لاندې شوم خو زه به خامخا د سره ملاقات کوم. بس ما ګټو ته نه کتل، اواز به مې غوږو سره اورېدو، مخامخ په راتلې خو ما به خپو ته کتل او روانو. تر دې پورې چې له ګټو نه زه خدای بچ کړم، زه وختمه. چې وختمه ما وکتلو یو نیک بزرگ نورانی چهره وال انسان خپل سر ښکته کړی دی او ناست دی. ما سلام په باندې واچولو، سلام جواب راکړلو او سلام جواب سره سره ما ته وې بابا ته څه دپاره ما خواته راغلی؟ بابا ته څه دپاره ما خواته راغلی؟ ستا عیسه خو مولانا احمد رضا خان خواته پراته دی، ورشه هلته بیعت وکړه. نو دی انجینیر صاحب بیان دی چې زه فورا راغم، امام اهل سنت په خدمت کې حاضر شوم او بیا مې له دنه بیعت واخیستلو او د ده په موریدانو کې مې ځان شامل وګرځولو. ما عزتمندو قدرمندو داسې امام اهل سنت متعلق راځي چې ده ته چا قطب الاقطاب ویلی دي. قطب الاقطاب چې دی دا د غوثیت درجه لري، د خپل زمانې غوث ده ته ویلی کېږي، او امام اهل سنت د هغې زمانې اولیاو قطب الاقطاب ویلی دي. او ما عزتمندو قدرمندو یو ځل عبدالسلام جبل پوری رحمت الله علیه فرمای وای زه مفتی برهان الحق صاحب سره مونږ یو مجذوب خواته حاضر شو، په سر باندې ښایسته امامه وه، په تخت باندې ناستو او دلایل الخیرات مطالعه یې کوله. وی حضور وی هغه مجذوب چې د امام اهل سنت ښه خدمت وکړلو. کله چې امام اهل سنت په رخصتېدا شو نو زه هغه مجذوب ته ورغلم او ما یې خپې ښکل کړلې او ما ګیرې ته ګوتې وروړلې او ما ورته وی چې ما دپاره دعای خیر وکړه.
وای هغه مجذوب په ملا باندې لاس کې خودلو او بیا امام اهل سنت طرف ته اشاره وکړه چې دغ پسې ځا ټول خیر او ټول ښېګړې بستا خواته وي. نو ما عزتمندو قدرمندو دا د هغې زمانې مجذوبو او نیکو خلکو امام اهل سنت متعلق ارشادات دي. مونږ ته پکار ده چې داسې ولی کامل په لاس کې مونږ بیعت شو چې مونږ ته هم د آخرت ته نجات ملاو شي. الحمدلله فی زمانہ شیخ طریقت امیر اہل سنت امیر دعوت اسلامی حضرت علامہ مولانا ابو بلال محمد الیاس عطار قادری رضوی ضیائی دامت برکاتهم العالیہ په سلسله قادریه کې بیعت کوي. مطلب دا دی چې امیر اہل سنت په لاس کې د لاس کې خودو دا داسې دی لکه امام اہل سنت امام شاه احمد رضا خان سے په لاس کې د لاس کې خودو او دا سلسله حضور غوث پاک ترسي. حضور غوث پاک فرمای څوک چې ما مرید شي ما مرید به بغیر د توبې نمري. فرمای رب کریم ما ته دا فرمایلی دي چې څوک هم د تا مرید وي هغه به بې توبې نمري.